په دې وروستیو کې د افغانستان سلفي علماو د شیخ عبدالعزیز نورستاني په مشرۍ او د دعوت ارشاد او جلب جذب کمیسیون په زیار او کوښښ له اسلامي امارت سره په یوې پرتمینې غونډې کې بیعت وکړ. په همدې اړه نور جزئیات همدلته کتلی شئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. صدق الله العظيم. اللہ فرمائے یا ایہا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون. اے ایماندارو تاسو خو دعوه د ایمان کوئ نو چې ایمان دایرې ته ننوتئ نو دا درې صفت به پیدا کوئ او دا به د کامیابی او د بهبودی او د فلاحی عمده لاره وي. نو والا فلا د ټولو نه اول اصبروا. او امام اعظم رحمت الله تعالی علیه فرمایي او امام احمد ابن حنبل رحمه الله هم دغه نظر ده كلما ورد الصبر في القرآن المراد منه الاستقامه. چې قرآن کریم کې چې صبر ذکر شي صراحتا درې اویا ځایونو کې غالبا ذکر ده نو هغې نه مراد به استقامت وي. او د استقامت تعریف خو رسول الله کوي صلی الله علیه وسلم. ان قتلت و حرقت و صلبت. دین او عقیده او نظریه به نه پرېږدئ. که مادیات مخې ته راشي که مفادات مخې ته راشي که منصب او اغراض او وحده مخې ته راشي نو تاسو به ترجیح دین او قرآن او احادیث او اسلام ته به ورکوئ. وصابرو مفسرین لیکي وصابرو معنا یو دا ده چې یو بل ته دعوت ورکوئ الی صراط مستقیم ته متعدي شو. او ورابطو یو بل سره اخوت پیدا کوي. نو چې کله استقامت مسلمانانو کې وي دعوت ماده پکې وي اخوت ورورولي پکې وي نو الله علت ذکر کوي د فلاحي عللهم دغه اوصاف وي. امارت اسلامی بدیل په دې دنیا کې چې څومره موږ تحقیق کوو تاسو علما یې شاید په دې قرن کې بدیل به پیدا نشي. نه قرباني په ډګر کې ضمیر نه خرڅوي عقیده یې خرڅه نه کړه هغه 42 ملکونو سره بالفعل سلو سره بالقوه په هر لحاظ سره قرباني ورکړه خو نه ستړي کېدونکې قرباني ورکړه. که موږ اوس د دوی په ملا مضبوطه نه کو او بیعت ورسره ونه کو عهد او میثاق ونه کو کېدی شي موږ نه الله تعالی پوښتنه به وکړي او الله د هغه وخت نه یې وساتي. کافران راغلل د اسلام د دشمنی په وجه باندې امارت اسلامي حکومت خراب کړ خو امارت اسلامي نو ختم شوی. زموږ الحمدلله امیر وو زموږ وزیران وو زموږ رئیسان وو زموږ قمندانان وو خو یو څه تزلزل او یو څه بې نظمي راغله. دومره ملا محمد عمر مجاهد رحمت الله علیه الله دې جنت فردوس دې نصیب کړي. موږ ته یو غټ افتخار را په نصیب کړی ده. هغه بیرته مجاهدین منظم کړل او د دې کافرانو په مقابل کې اعلان د جهاد وکړ او دا فرض علماو تاسو ټول ناست دي کتابونه څه وایي جهاد په کومه کې فرضیږي
یو صورت دغه ده چې اشغال راسي اشغال فرض عینو فرض عین جهاد شروع ک او په جهاد کې غټه قرباني راغلي فدایان استشهادیان څه رقم قرباني ورکړي د موږ څنګه مشران لاړو شهیدان شول څومره کسان په جیلونو کې دي څومره تکلیفونه پیښ شول یتیمان څومره ډیر دي دا ټول کارونه وشول الحمدلله ثم الحمدلله ام دې لوی طاغوت ته شکست ورک او هغه یو لوی طاغوت اقرار وکړ چې طالب دا کلک طایفه ده کلک طایفه ابل ورونه نه اوس دته امریکا دې ته آماده کیږي چې د خړو طالبانو سره او هغه وکړي دسخط وکړي خدا د اسلام برکت او د موږ د مشرانو هغه صحیح اخلاص بل خبره نشته. اسلامی امارت الحمدلله د مسلمانانو کور دی او اسلامی امارت د ابتدا څخه دا ثابته کړې چې دا نظام د هر مسلمان د پاره نظام دی. ډیر مهاجر مجاهدین مسلمانان د مشر ملا صاحب امیر المؤمنین ملا محمد عمر مجاهد رحمه الله په وخت کې دلته اوسېدل او د مختلفو مذاهبو خلک و. د امام احمد بن حنبل صاحب د مذهب خلک هم و، غیر مقلدین هم و، د امام شافعي صاحب د مذهب خلک هم و. خو هیڅوک دا نشي ثابتولی چې هلته یو چاته خبره سوې چې ته ولې یا رپلېدین که یا ته ولې د امام صاحب په مذهب نه بیخي د یو تعصب نمونه هم څوک نشي پیښولی. نو ډېر د اخوتو د برادري په فضا کې دا سلسله روانه وه چې اتفاق دی وحدت دی دا زموږ شعار دی زموږ د مشرانو شعار دی. موږ اختلاف نه غواړو، موږ تنازع نه غواړو، موږ د مسلمان په نامه د چا وژنه نه غواړو. موږ د ډېرو کفارو سره مصروف یو. امیر المؤمنین ملا محمد عمر مجاهد رحمه الله ایران چې کله پر ده باندې د جنګ تیاري نیوله بیا ورته ویله چې زه دې کافر کوم نه ستا سره جنګ نه کوم، نور کفار هم ډېر دي، زه به د هغو سره مقابله کوم. نو زموږ د مشرتابه هر وخت دا دریځ دی چې د مسلمان په نامه د شاه سره ونه جنګېږي. زما محترمو معززو د امارت اسلامي مشرانو او نورو حاضرینو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زما محترمو د الله سبحانه وتعالی په فضل او په کرم سره د الله په احسان سره زمون په مینځ کې الله سبحانه وتعالی الفت او محبت اچولی دی. که چېرته مونږ د دې ټولې دنیا پیسې لګولې وی نو زمونږ په مینځ کې الفت او محبت نه راتلو، خو صرف د الله د کتاب د وجه نه او د محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د حدیثو د وجه نه الله سبحانه وتعالی زمونږ په مینځ کې الفت او محبت اچولی. زما محترم و معززو ابتدا کې چې کله امارت اسلامی جوړېدو د هغه وخت نه اهل حدیثو مخالفت نه دی کړی، د اهل حدیثو دغه فتوا ورکړی دی چې دغه امارت اسلامی زمونږ امارت دی او د دې مقابله کې چې څوک ودرېږي نو هغې سره جهاد دی. اهل حدیثو مشرانو زما په خپل لاس لیکلی دی او اهل حدیثو مشرانو ټولو چې کوم دی نو دسخطونه کړي دي. او اوس هم موږ په مغه عهد باندې په هغه عقیدې باندې مونږ ټینګ یو او مونږ امارت اسلامي سره زمونږ هیڅ قسم ته چې کوم دی مخالفت نشته دی او بلکې مونږ خپل امیران ګڼو او مونږ چې کوم دی نو د هغوی خپل یعنې رایه ځان ګڼو. اوس دا خبره چې بیعت مسله شوه، زما په خیال چې یو وارې مخکې د علما کرامو بیعت کړی و. شیخ امین الله صاحب شو، شیخ حیات الله صاحب شو، شیخ عنایت الرحمن صاحب شو، وغیره وغیره زموږ علما هم. اوس د دې وخت د دوباره بیعت کولو او یا د دې اجتماع ضرورت په دې پېښ شو چې یهود او نصارا پلانینګ چې کوم دی نو 100 کاله مخکې د 100 کاله وروسته دپاره جوړوي. نو هغوی امارت اسلامي سره مقابله نشو کولی، خو یو
فرقه چې کوم دی نو را پیدا کړه هغوی د دولت اسلامی په نوم باندې چونکې هغوی هم امین هم ویلو رفع الیدین هم کولو ځان یې چې کوم دی نو اهل حدیثو ته منسوبولو نو دا دوباره دا غونډه او یا دوباره د بیعت ته په دې خبره باندې چې کوم دی نو ضرورت پیښ شو چې مونږ تاسو ته دا وایو مونږ اهل حدیث هغه نه یو انشاءالله مونږ مخکې هم د هغوی چې کوم دی نو غندنه کړی دی او اوس هم کوو د هغې نه وروسته به هم کوو انشاءالله انما المؤمنون اخوه څنګه چې تاسو مسلمانان یې مونږ هم مسلمانان یو کم کتاب باندې چې ستاسو ایمان دی په هغه کتاب زمونږ ایمان دی کم پیغمبر باندې چې ستاسو په ایمان دی په هغه باندې زمونږ هم ایمان دی کم رب باندې چې ستاسو ایمان دی په هغه رب باندې زمونږ هم ایمان دی لہذا مونږ سره یو یو بیل نه یو جهاد چې شروع شوی دی د دې یو مقصد دی او مقصد په خاطر باندې د قربانیانې چې ورکول کېږي او سختي تېرېږي مقصد دی د الله دین اوچتوالی او د اعلا د کلمت الله په خاطر باندې د قرباني چې کوم مجاهدین ورکوي دا پیدایانې کوي خپل سر نه تېر دي نو هغه قیمتي دین په خاطر یې کوي چې کوم الله موږ ته رالیږل دی او الله ته ډېر محبوب دی موږ ته دا حکم کړی دی چې د دې نه ځان قربان کړي داعش اوسنی یو تحریک دی چې درې څلور کال مخکې را پیدا شو او دې درې څلور کاله کې دا به زه فکر کوم چې ډېرو مسلمانانو ته دا واضح حقیقت معلوم دی چې دا یو سازشي یو تحریک دی او د مسلمانانو د خرابولو او د کمزوري کولو دپاره دا یو شی را پیدا شو نه اهل حدیثو سره د دې تعلق شته او نه اهل حدیث دا تاییدوي ځکه دا خلک فساد اچوي فساد د مسلمانانو منځ کې الله منې کړی دی یو بل ته به دغه نه کوو نظر اختلاف وي خو د دې نتیجه دا نه چې یو بل پسې موږ ټوپک را واخلو نظر اختلاف په قناعت باندې کېږي که چا سره دلیل و هغه به بل ته قناعت ورکړي وبې مني دا د قناعت خبرې دي دا د جنګ او جګړې او د جدل خبرې نه دي زما معززو امام احمد ابن حنبل رحمه الله زمونږ او تاسو د سر تاج دی امام ابو حنیفه رحمه الله زمونږ او تاسو د سر تاج دی امام مالک رحمه الله زمونږ او تاسو د سر تاج دی امام شافعي رحمه الله زمونږ او تاسو د سر تاج دی د دې ائمه مجتهدینو په وساطت باندې د هغې په جهود باندې موږ او تاسو دغه دین اسلام را رسېدلی دی د امام ابو حنیفه رحمه الله یا د ټولو ائمو مجتهدینو نومونه چې موږ اخلو ډېر په ادب او احترام باندې ځکه هغه زموږ او ستاسې خیر القرون دي هغې ته الله یو عظمت یو مقام ورکړی و دغه شورا علما اهل حدیث چې دلته راغلې ده دا ډېر په اخلاص باندې راغلې ده ډېر په صمیمیت باندې راغله موږ ستاسو دعمي تاسو زمونږ دعم یاستئ موږ او تاسو د یو بل دپاره پوښتي د یو بل دپاره قوتي زما معززو زمونږ ارزو زمونږ ایمان زمونږ عقیده دا ده چې امارت اسلامي ته الله پاک وجود او حاکمیت ورکړي او دا د ټولې دنیا دپاره یو درس چې د دې نه درس واخلي اوس الحمدلله امارت اسلامي داسې وخت راغلی چې دا په خپلو خپو باندې ولاړ دی الحمدلله او ټول خلک دې ته خوشبین دي او ټول دا عقیده لري چې انشاءالله نن دی او که سبا دی د امارت اسلامي وه په افغانستان کې اسلامي قانون او اسلامي نفاذ د اسلامي شریعت کوي دا زموږ او ستاسې د ټول ارزو او دا وخت دی زما معززو د امارت اسلامي دغه وجود زموږ دپاره وجود دی د امارت اسلامي حاکمیت زموږ دپاره دا یو حاکمیت دی زموږ دپاره دا یو عزت دی زموږ د داعش نه برات دی او زموږ چې دی د هره فتنهګرې فتنهبازې ډلې نه برات دی چې هغه څه راولي د مسلمانانو ترمنځ تفریقه راولي د مسلمانانو ترمنځ یو جداوالی راولي لبيك أميرنا يا شيخ هبة الله حبيبنا في الله قبول ويقبول قبول ويقبول صنبول ذا تقوى ذا عدل أو سخاء ذا هيل دنيا قبول ويقبول قبول ويقبول ممتاز علميت احساس وبصيرت ممتاز علميت
احساس او بصیرت دی کوتل اطاعت دی مونږ ټول په هر قیمت دی کوتل اطاعت دی مونږ ټول په هر قیمت دی د سرمال په بها ولاړ یو ستا تر شا د سرمال په بها ولاړ یو ستا تر شا یو تل بدی همرا قبول موی قبول قبول موی قبول د سرمال په بها ولاړ یو ستا تر شا یو تل بدی همرا قبول موی قبول قبول موی قبول لبیک امیرنا یا شیخ هبت الله لبیک امیرنا یا شیخ هبت الله حبیبنا فی الله قبول موی قبول قبول موی قبول سمبول دا تقوى دا عدل او سخا دا هیلوی دنیا قبول موی قبول قبول موی قبول غازیان از هر سنگار د افغانستان اسلامي امارت د مسلمانانو مشترک کور دی د مسلمانانو ترمنځ د وحدت